مثلا جيم كومسينا مهم. باتا باتا دا استاخه برسوته دا دی واقف انسان نور په کمنټو کې هر طرح خلک زی راځي وای په د چاو چا مخونه سي کار نه لري هغه چې دا د مسکان لایف دی د دی مینوال دی د دی وطندار دی کار نه لري خو چې پاته ستا خبر سو ګوره دا غزه میرم نه مني خامخه خفه کیږي تا نه جایز خبر وکړه ستا تا ته نو باید تا ته نو پکار بالکل زمانه ما ز زمانه خو ما کنزل خو نه دا کړی کنه نو کنزل څنګه یې کنزل څنګه یې نو درانی ته ما سه ویلو خدا ته بي عزتي کوي توهين کوي دا غي علاقېدار ته هغه هم توهين کوي دا هغه نه هغه خو هغه ګوره هغه هغه چې دی زمير لري غیرت لري ننګ لري هر پښتون یې لري یو پښتون په بل پښتون باندې ننګ او غیرت کوي بالکل بالکل نو چې هغه راستي دا په لایف کې ته بي عزتي کوي نو دا شي خو نه برداشت کوي نہ خو ما کنزان نه کړی کنه یار ما د مور کنزان نه کوم پرچا ته نه کړی گیم پلی کا کنزادی نه دا کړی بي عزتي کوي دا درته پنیشمنت نه کوم ګور خبر په دې کار مله دا خپل خبرې دي ولی پنیشمنت نه کوي او د دورانی نه ما هغه نه منم دورانی کیف نه منم دورانی قدر ته غصه دی دورانی په ما ګران دی خیر دورانی په دورانی تم ګران دی ګور هغه باندې دورانی د دورانی خبر دورانی سره ما مخ کې بدري زر خبرې م کړې دي خو هغه پاتنګ پته نه لګي چې باغ سره چلو شو پرون خو پروا نه کوي زه د شان نه مایند کوم اټس اوکے ګورار سړې کې زمير سا غیرت سا ګورا چا وای زه سم زما د وطندار په باري کې څوک داسي وای چې هغه لایف داسي چې د دورانی په لایف کې څوک دا وای او زه لاندې ناشته زمم دا غری ریاکشن کوم نا خو زه کنزل نه کوم رښتیا ما خو روم زه کنزل نه کوم تا هغه بیا دا خبره وکړل چې کنزل بل از دی و دا د زوسلم پنیشمنت ګوره زه نه کوم خا دا بل والو ټول شي شاته کوي ولې دا دورانی بدر ته اوس دورانی بر ته اوس ما یې راو څنګه راکې پنیشمنت ما نه پنیشمنت نه کوم ګوره دا ما ول نه ویل پیسہ گفٹنگ نہ منا مے مدوائی درانی تو ویسا گفٹنگ نہ منم گورا دا چې چارته گفٹنگ وو ته درانی وته باندې گورا د دوه کسانو په ما بس گور مشتا سي ناس ته پاستا کو کله تا ته دامي سو سوي دي چې زه د کم وته نه نه دي مې سو سوي ما ته یو دي بالکل زه د ټول سره مینا لرم زه مینا لرم زه دا فرق نه کوم غلط ته غلط و بالکل دا څه بنا جائز و مشتا ټول پښتانه یو دي کله لږه خبر دی مشکل یو یو بالکل پښتون ډول یو خو پنیشمنت وکای پنیشمنت ته تیار سا یالا کپ پنیشمنت درته نه کوم دا اوس نظر ته وای ما خو شه تا ته ما ته خبر سو کسان ناستی و کسان او تا ته سو ناستی یو نیم سال دی وځ غلو یو په خدای چې یو نیم سال دکړوې ګور دا ولاړل مسکان ډیر شایسته خبرې کوي قربان قربان ابو امیر خان زه خیر ده درې کسان نور درانی ته وای سم شستا وغنه منم گیفت درې کسان نور نو بیا خصه د ملګرو گیفت هم زنه منم نه دی درته کی گیفت زما د یو کسټمر ما درې کسان دا ګلونو پورا کی دا څه بلاوی دی یو ځای غدا درانی را لري وی چې زه نه منم بل ځای تاسو سپیډ چیلنج نه کمپلیټ کوی په خېټو کې مدار سب پیچ دي درو درانی چې مې شروع نه می تاسو ګلون راولې نو زه څنګه منم اخو ما ته ګلون ولي درانی رضا خان راولا تم واجب سړې درانی خټول خپل ملګری سپورټ کوي درانی خالق دې داغي ویډیوګان مالې دلی خو پرونه غلط کار خدا خیر تا به خدیر شکر ما کنزل نه کړی کنه درته وایم خو ما کمزا چاته کړی دا ما کنزل نه دی کړی چاته ما درته چې کنزل لا ولا چې زند شرمې دل او ما هغه چې سوې هغه څه چې راکمې کمنټ دي سینا هغه ته زنا سند د دې په خپل کې بم پټاو سره څه ما دا سی بد کې چې لکه د دوجا خور لاړو نه دلته چې راکمنټ کم کې ژغه ما ما ویني زه بیا د الفاظ ویلې سم زنا نه ما ما ته مسکی اوس ما چاته سوې دلته کنزل کې نه سو کوم کنزل والا پریش داغه بخپلی کنزل کړي داغه فطرت یادت خوب پوره کوي هغه مشوره وغه دا دی پلاس کې کنزل والا ګوره پلایفونو کې آزاد دی داغه فطرت عادت یې دی عادت خوب خامه خا پوره کوي هغه موږ نه مایند کو ته خو کنزل نه کوي ته ولې داس خبرې کوي ما والله که چاته ما پروفایل ته نه نه ولا زلا درته خو حد یس ولا مزه زلا خدای دې نکي خدای دې نکي مسکان ته زما پروفایل ته نه نوځه ها ولکه دی یو کده ویډیو په کې تا د نفرت اجنډیا نه چې جوړیږي اجنډي چې پمځه کې جوړی دي
پاکستان ته تر اوسه لیدلې دی ویډیو یې پکړې ده ما په هغه ویډیو باندې څه ویلي دي؟ تا هغه ویډیو وته خوب لري ورکړه. چې د ویډیو خبره نه کوم چې تا څه ویلي دي. زه تاسو ته پوښتنه کوم پاکستاني هلته ویډیو په جوړه کړې ده؟ نه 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 نه. تا ولي وایي چې پاکستانیان توهین کوي؟ نه ته خبره وګوره، ته ویډیو پوره وګوره کنه. ما ویډیو ویډیو پوره ما وکتل. زه ستاسو نه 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 ګوره، زما مطلب ګوره، نه نه دا دا مسکان دلته ستاسو خبره په غلطه باندې نه نه ګوره مسکان افغانستان بیرغ شي دی پاکستان جنډیا ته بیر غورځولي پاکستانیانو د بیرغ توهین کوي ته خبره خو واوره کنه ته خبره نه اوري خپله خبرې کې ګوره ما ما مين مقصد دې ګوره ما مين مقصد زما مقصد دې ویډیو باندې نه زما مقصد دې ویډیو باندې نه زما اوورال مقصد په داغه باندې ویډیو افغانانو لوکانو کړي د داسې غیرتمنی خبرې کړي دي وای چې تاسو راسي دلته دار کتونه کوي د جنډې توهین تاسو څنګه کوي دې خبره کې څه غلط دي چې ما ویلې چې خره چې دا جنډې نه خو دا پاکستانی نن په ګټ کړل ګوره چې اوس کار غلط کوي او ته ته غلط کوې تا پاکستانی نن په ګټ کړی دي پاکستانی ما خو خو څه نه دي ته پاکستانی نن ګر سره نه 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 اپم چې جنډې جوړې کړې وي سليمان رو راشه خو ګوره ما دا خبره وکړه ما لې څوک چې هغه زوایم خبره مکمل کوا دا می داستا تر ناجایز پوری وچ بیگا تا څنګه مطلب په څه طریقه دی کمنټ وکړه هغه بیگا څه صحیح شو بیگا او داستا ویډیو چې ما کله وکتل مال وخی او صحیح شو ناجایز وای نا لا ویډیو ما جوړه اوکی صحیح شو ویډیو نه کوم چې افغان ته داسې پاکستان ته داسې نه نه خو دې ما د دوړه یو دی ما په خپل څوک نه راګرځي زوولې داسې وای ما په واسطه سپینه ورکم عزت ورکم بیا که زه ژغېدا کوم بیا زه سپینه وینا کوم خو بالکل ما دا ویلی ما هغه ویډیو پسې نه دی ویلی ما دا ټول ویلی ما چې څوک دا کار کوي نو مال هغه غلط کې او ته زما پروفایل ته لګ نه نو زما ویډیو کا نه ما ته پته د تا زړونو ور دی ما وکته ساغه ویډیو می وکتل زه داغه ویډیو باریک خبر کوم تا زړونو په ما بینس کې ور دی یو طرف ته پاکستان جنډا بل طرف د افغانستان جنډا د دوړ جنډې دی ور کړی دي ښه خوندې راکې خو هغه ژغې دا چې تا په څنګه طریقې کړې د پاکستانیان دی ګوره ګناګار هغه ول تا ما پاکستان هم یاد کړې ما افغانستان هم یاد کړې هغه نه کړې هلته پاکستان ته لیدلې دی ما خو ما غي ویډیو پسې نه دی ویلې ما اورال خبره کړه تا کې نه دی لیدلې دوی درې ویډیو غانې سې وی درې ویډیو غانې سې وی درې ما درې لیدلې د نور زپې یو نه یو هم په پیراو وخت کې چې بل اله کوم را روان دي ایو ناس ته چنداو کې هغه روس ته چون په سې لګولې دی وای څه کوي پاکستان ته چنداو ورکه دا خبرې کوي د خیرات ورکه قرضا ورکه قرضا دي ځنې واخیستل نه خو هغه ټول پینځلس خبره ولاړم نن هم ولاړم نہ لائف کے سم منم صحیح دا لائف کے ما دا خبروں کا صحیح شو سم منم دوانی خا خا خوا پ بدی جی نہ خو ما کن زان دا کر ما کن زان دا کر تس ما ملگر از مش دوست مش دی پیجن از مش لائف یا مش تا لائف تا درزو او تا داس خبر کای خا ما خا سلیمان رو ڈیمیج چھ کٹ غی کنٹرول سر ریک سام مو تری گلو نو والے خا دا خبر گورا پرونی گورا استا خبر ختم است پلیز زما خبر تلک و گونی سخا زه د پرونی ویډیو باندې زه اوسم وایم چې ما کمی خبرې کړې اوسم راته یاد دي او بل بیا وایم پرونی ویډیو زما مقصد صرف دا وګوره ما په کې زړم ور کړې ده د ما د پرونی ویډیو مقصد صرف دا چې هر څوک دا کار کوي کاغذ ته زړم کوي ته مینم واځي کوي خود ژغې دوه انداز دی بدلو دا خبر ما تا ته وکړل خو ما یو واهو کومار چې څوک دا کار کوي خوشو چې دی لری کوي چې چیلنج کمپلیټ کړي دوه کسان نور ګلو نو ولي ما خو یو گیم ساته وګټې ورای دا زموږ گیفتونه دا سي ځای روان دي چې ته پنیشمنت نه کوي پورته سه پنیشمنت وکړه ولا دورانی هغه نه منم ما ته تاول دی ټک بیٹک وکړه څنګه دورانی دا نه منم ټول ټیک ټاک دا خبري سٹارټ کړې دي
یواری زیارت ګول وای چلو زیارت ګول قریبی ملګری دی نی منی هغه د ملګرتیا د وجه نه منی ته دا وجه نه منی صحیح ده صحیح ده. نه هغه نه منم، نو چې هر څوک درته گفت کوي په سر سترګو منم. مل درانی سا ملګری دی چې ته نه منی اخو د نه وجه نه منی سا ملګری دی بیا ول نه منی ولی وای جمال نه زفو ګوره ما زما مین مقصد ته زه چې تاته لا بس ما دا خبره در کلیر کړل چې غلطه دی ویلې. نه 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 زه غلطه نه کړې، کمنټ کړې چې کمنټ کې صحیح ده، کمنټ کې صحیح ده. پاکستانیان هم کنځل کوي ورته، افغانان هم ورته کوي، بالکل کوي بالکل کوي. وګوره کنه وګوره هغه به سره کوي زموږ څه کار دی په ریل کې. افغانستان او پاکستان ډېره مینه سره لري، بالکل بالکل لري بالکل. زم زم ګوره زم افغان او زه ویډیو په سټیج نه کوم، سټیج کوم بیا هغه ته وایم چې ته ملامت یې چې هغه می سکا ورور. نه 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 والله ما ګوره تاسو ما ویډیو پورا نه دکړه ته چې شي. نه نه کوي زه درته ما کوي غلطه وایلې ده. پاکستانیان بیا سي پور ګټ کړي دي، زه صرف دا درته وایم. نو ګوره ما ګوره ما درته ویل ته زما په خبره ځان خو پوی که کنه. ما چې دا خبره وکړه ما اوورال خبره وکړه ته ډېر منافق یې. نه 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 خو دې ته دې کې داس کای په ګوره خو ته نه مانې کنه. نو زه استاد سره خبره نه اورې او خپله خبره کیا اورې. وی وی خپله خبره کوي ځکه کی قدر تایم تا کی کت ځان نه تړې. بیا دوی جیوه جیوه دورانی هغه ته وای ورته دا د بچیانو کېل نه دی، بچو کا کېل نه یې او دا پیر کې زړو گزارو نه کوي ورته بچو کا کېل. ولار څه پنیشمنت وکه نه کوم بس شي پنیشمنت پاره در سره کو نه مار دې ز پنیشمنت نه کوم. خبره تر اغلم خبره تر आले بس مام دا خبره د خپل پنیشمنت درته کوم مرسي چې را باندې وای ار څه چې را باندې وای صفا کوا خبره شی کوا. نه ز زما ګوره ما مکه زګوره زه اوسم په خپل خبره وره ما یاره خراب یې په ولا دورې دي خراب کوو. ګوره ګوره مسکان ګوره استاد ډېر عزت کوم زه اوسم په خپل خبره ولاړ ما غلطه خبره نه کړې په ویډیو کې. اه کمنټ کې صحیح ده پرونی چې تا ویل چې دورانی کمزاو کړم وای کلی ملامت ولم مولا ملامت ولم خو زنه ملامت یې دلم تا غچم کوي. زه درته وایم چې تا دا کم ټاپک باندې خبره وکړه هغه څه ټاپک ولج ما پوي هغه څه کم یو کم ټاپک یو کړی دا اوس ته ما ژغې. ها اوس ته وګونی سه اوس ته وګونی سه منځ کې به خبرې نه کې پوه شو. ګوره زما د خبرې مین مقصد دا و مېم خوشو چې دې ځای نه دا بیرکونه لری کړه خلکو به توهینونه کول که پاکستان والا توهین کړي. ګور ته خبره خو اوره مېس کې مګه کېږه. ګوره که پاکستان والا توهین کړي کنه دې کړه بالکل. ما د افغانانو ویډیوګانې کتل چې پاکستان جنډه باندې خپل خدازر سره منم. خو ګوره زما اوورال یو مقصد دا و چې خې وکړه که سبا دا موقع پاکستان ته ملاویږي افغانستان ته مال نور به دا موقع یو بل ته نه چې دا د جنډو توهینو کې. زما مین مقصد دغه و زما مین مقصد دا و چې په پاکستان هغه کړم او چې تی منی او کنه منی هغه کې زه نشم کولای. تا چې په ویډیو کې کم بیا غړی دی هغه وخت تا اوس په بلی طریقې وکړي. نه خو ګوره ما زما مقصد هم دغه و کنه. زما مقصد هم دغه و چې ما چې کم دی ولکه ما د نیگیټیو پاکستان ګوره پاکستان زما یو کور دی افغانستان بل کور دی. ما پاکستان کې ډیر وخت تیر کړی دی. ما ټول وړکتو بل ته تاسو پنیشمنت راکه پاکستان کې دی وخت تیر کړی دی ځکه خو دې لا خبره دا خپل پنیشمنت درته کوم وای پاکستان وای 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 اخر پښتون مې پنیشمنت نه تختم وای درس درس پنیشمنت وکه پنځو سواری وټک پټک وکه پورته سجر سره. نه نه دا خپل پنیشمنت مال دا خپل پنیشمنت راته وای دا خپل پنیشمنت راته وای ډیر سخت ګوره وای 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 خیر څنګه د خپل پنیشمنت خالي د ویلو اخلاق او دایره کې راته 400 وې زی وای خالي د ویلو پنیشمنت کای تا ما ته لچ لایو راشه زه تا ته خبرې کوم تا ما سره په ګیم ور مارته چې ما ته ټول دولس کسان وو کسان نه اوس ورته څو ټک بیٹک وک اخلاق په دایره کې اخلاق. نه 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 ټک بیٹک نه کوم. ولی خالي ولی خالي دې زړه غوسته دي او پورته اوټو
پنیشمنٹ کرو د جلدی خپل کرو. پنیشمنٹ درته کوم را سمره مرګری چې دا ټول راته وای دی ټول درته یادو مزه په خپ واغ کې ملګری ما یاد او ملګری دی خدای پتا لکی یاد دومره عزت کی د پرونو سزمون ملګرو تور کړی دی. نه ما غلط خبر نه ده کړی زه اوس ظالم څنګه تو تا په کمیټ کې څو ځه ما ویل بالکل می ویل خو هغه چې دا کمې خبرې کولې هغه صحیح وي هغه چې کمې کوي هغه چې ویل ډاکټر نجیب ته سی هغه دې سی خبرې صحیح وي تا ما تا کولې تا هغه ته یو من یو من یو من یو من هغه چې هغه چې ویل ډاکټر نجیب ته سی تا ته جواب ورکړه هغه کمنټ کوي هغه چې صحیح شو تو کار نه لرم زه په تا خبر نه لرم ما خدا صحیح شو ما یو طرف ته کیده هغه چې دا ویل ډاکټر نجیب بم زدر ته هغه بیا تور ته سو ویلې تا کمنټ ویلې دی خله چی ویل نو نو ان زه ولی هو ما غوای ز کمنټ والا ته وای وای ما ته کنزل کی ما ته عمران خان کنزي وای ما غته جواب ورکی ولی ما نور تو وای او ما په کمنټ کې بیا وکړ کنه نو او ما کنزا ورته ما ته خپل خله سره احتیاط کو دا ته سره کب لګیا وای ما ته په کمنټ کې عمران خان را کنزي بیا بس سره نور تو وای او به ما نه غلطی کړو هغه دغه وای اها او خو صحیح دا گیم پلے کا گیم پلے کا دا غوا وا پنشمنٹ در تک کام کورا بولے نہ کہ پنشمنٹ وا کا درے پنشمنٹ میں در پیسے دوا دے دا بیا کم بے ایمان نہ خان نہ کم نہ دا پر ایک دے سکرین نو ٹکا وے جرسا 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 وے دا غوا نہ غوا نہ ریو کا دا غوا نہ ریو کا دا غوا نہ ری خطر اتو کسنگ کیگی چا مگر سیو کم تا دی قران ای کتا د غو ناری کتا ورې دلی قسم په دې کوم ورې دلی ته چیرې غټ سوې زه په کور کې کور دې چیرې و په خور کې تا دی قران ای کتا غو په ژوندګی لی دلی اے خدا استغفر الله دا چې ناری وک چلی ناری خو به دې ځای هغه دې نه دې ځا میاو دا خو دې د پښو ناری وکړي اوس چې درته وایم اوس چې درته ما ګوره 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 ځونه پکې نه نه ګوره ګوره په چا نه سې کوي ژر څه شیروسا ها ګوره مسکان ما خبره وره ورګوره دا سټرایک ورته سم ماته مړه شپه خو دورانی ته نه خوش ګوره څه زور څه زور څه زور څه ګوره ګوره مسکان ګوره تا ته چې زه راغلم ګوره زه په دې راغلم چې دورانی ستا مرګره ده دورانی خراب خبرو کو به دا خبره زه ګیلې ته راغلم بس دا مو دې لایو راشه ګیم په وګټه ګیم په وګټه نقلي اسکر ځخلا انا ګیم په دې په درو وګټي هغه نقلي اسکر چې در سره ناس دا اسکر او ټوپک یې مخلا کړی دی تاسو ستاسو اخره کې ټوله کې زور ته ولا ګور زور ولا ګور اخره کې دوه سکند پاتې شي ګپلی وکړه هغه تا ته چې کوم په دلته ناس هغه یو د خیرات زړه چې درته وي هغه ته زور ولګاو زور لګاو زور لګاو تاسو ما سره بیا د بیکه